هغه شیخ پلار ته غوټه کوکنه پټای پټای ولا کړه کړه شیخ راکو کړه او نو زګه جاس کړه داسې روان دي کړه داسې روان دي کړه خطو کې غلط شان خواري ماري کيو او لوګیم تیر وته ما خپل ټوپ مول مې اور په لګي دغه اگر کنډیشن نو لوګیم وګو نو جاس روان کوه انګلیش جن کوي ټوله سپینې جرابې مرا بیا چول کړه بس تیرې دي کړه بس تیرې خوشاله وم کا بچا اخره کې یو جنې بس ډېر خپل غونډه کې جنې واسه به اون کته چې دا خو جټ غونډه کې دی کړه به خاندل بس ور پاسې د ممدا سی هغه پټایم تړې مې او کلندرې مې شې دی روان کا کور دی ورانشه کله پدې تاوي او کله پدې تاوي سم د باړې بس ته جوړ کړې دی زورا زورا چڑھاتا